نقطه تصفيه کې نقطه تصفيه کې بیا دغه وکوي دا مخ تلار شي سات ماسر بازیم په هم لوکې لکا بازیم ویرا دار په ما کې نشتا زد جگو غروشا بازیم هر سر باز ده احمد خان ده لوری خیل اخوانی تا خیل اخوانی تا خیل اخوانی تا دقا دقا انگل چو گورا را خیل کم دل دیالا جزلی هم دل تا پردی خورتا مدی گیگا پورتا جا بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدون کو ریدون کو ادنن پروگرام بنا مو یو ست تغییر زکا کلاشی دیو کسی پر شکل در تکو ما چی پا چپریار کی چپیر شو کو بلانداغ و برکند سیما کی کلومده کی خو دنگرار نظامی را بری چی خپلا دا سرحدی زوکنو دلومده لیو کماندان جندر محمد ایتوسن خیل دا چلورم پیاده لیو کماندان بریک جنرال محمد کریم نیازی دا ملی امنیت لومړی مرستیال بریج جنرال نور حیدر پاچا دا ننګرهار امنیت قومندان مل پاسوال عبدالرقیب مبارز او د امن ازم دوهمې لیوا قومندان بریج جنرال نصیر احمد صافی د دې لپاره د لومړۍ لیوا په قرارګاه کې راغونډ شو تر څو هغه سیمې د نږدې نه وګوري چې په کوم ځای کې د امن ازم د پوستو دپاره ودانۍ په نظر کې نیول شوي یا تاسیسات د دې مشورې نه وروسته حرکت کوو د چپریر سیمې ته ځو کله چې د چپریر په سیمه کې زموږ وسایط برکنډ په سیمه کې ودرېږي نو دغه د ننګرهار نظامي رهبري چې موږ هم ورسره ملتیا کوله یوې لوړې غونډۍ ته خیجو چې یو کمین په دغې ساحه کې و چې دغه جنرالان د کمین لاندې راشي د کمین په نتیجه کې سرتیری مقاومت هم کوي او هغه پروت او هغه کوم ځای چې لازم و هغو ځایونو ته ځان ورسوي ګرانو لیدونکو چاپریار کې د دښمن د کمین لاندې راغلو ونیسه دا ونیسه
څنګه چې واه نور په مخابره ته متوجه اوسېږه درنو لیدونکو په چپر حال کې زموږ د تاک چې وسلوالو مخالفینو په دې سیمه کې کمین نیولې ورپسې ور روان یو زما کار خبرې دي ډزې نه دي په دې وخت کې ډزې په قومندان صاحب بخشمال کې او مشران هم ناست دي دلته ورپسې وم زه انشاءالله نه پرېږدم قومانده سپارل کېږي چې زه د چټک غبرګون کنډک قومندان ډګروال بغجمال یو حرکت کوم جنگ په دوه جبهو کې رامنځته کېږي یو کمین چې هغه هم د وسلوالو مخالفینو دفاعي کمین و هغه د غلامډاګ په سیمه کې و موږ د دې دپاره چې دښمن محاصره شي زموږ نقطه ونیسو د لومړۍ لیوا د قومندان خاص ګارد چې دی و زه د چټک غبرګون قومندان موږ حرکت کوو د برکند د کلي څخه تاویږو خپله قومندانان د لیواګانو چې دي دوی هم خپل لوري ثابتوي چې باید په کوم طرف لاړ شي او جنگ څنګه ښه سرکې اداره کړي په غلام ډا کې جنگ شروع موږ ته امر کېږي چې موږ باید هغه حاکم ځایونه ونیسو تر څو په دښمن باندې برلاسي شو یعنی وخت کې موږ په برکنډ کې کوم غاړو ته شي کوم ځایونه دي چې باید وپلټل شي هغه ګورو قومندان د لیوا په یوه جبهه کې موږ په بل طرف ځو د برکنډ د کلي نه اوړو نشته دره کې نه لګي په کورونو کې پټ دي او دویم د کمین په حال کې کمین ور مات شوی دی قومندانان د لیواګانو چې څلورمې پیاده ننګرهار امنیه قومندان د ملي امنیت لومړی مرستیا د امن دوی هم هلته جګړه سړکې اداره کوي تاسو ګورئ انداخ چې د کومې سیمو نه کېږي هغه د اور لاندې نیسو د چاپریار یو کلی ماته یې نوم نه راځي خو ډېر مخکې تللي وو تاسو ممکن د چاپریار خلک چې هغوی دا کلی وپېژني روانې ورپسې پکار ثلاث من غطاسي وصل شو بعد دغه ساحه وصل سيتا تسليبك تسبيكيجي اوه غنور ما سادم در پسيك هات يا اخوان من معلومي قلت استغورا بیا په هم دغه سیمه کې موږ ته ویل کېږي چې تاسې باید یوه حاکمه نقطه ونیسئ موږ زو د برکنډ کلي ته چې دا د تودو چینو ده او که د سړو چینو په نامه یادیږي شاید د چپریار خلک په دې پوه شي په هغې سیمه کې کله چې موږ ځو موږ شهزاد دې خدای وبخښي چې موږ سره اوس نشته هغه شهید شو د وطن د قربانۍ دپاره یې خپله وینه نظرانه کړه
د دې تر څنګ یې زموږ نه په ډېر ښه صورت دفاع هم وکړه او د همغه شهیدانو او د ویاړلو سرتېرو برکت چې د دښمن یو څه غنیمتونه او د دوی جسدونه هم په لاس موږ ته راغلل. کله چې دې سیمې ته داخلېږو دا د جګړې جریان تاسو ته لکه څنګه چې نقطه په نقطه سپارو راکټچیان د هغوی موږ ته راوځي په دې وخت کې زموږ یو ټانګ دی او دوی په موږ برید کوي دلته بل کمی د دغې کمین په نتیجه کې دوه ساعته مقاومت موږ کوو او د مقاومت په جریان کې چې هم جنګ رهبري کوو هم مشر ته اطمینان ورکوو هم سرتېرو ته مورال ورکوو. صحنه واقعي چې سخته صحنه په دې وه چې موږ په یو قسم معاصره حالت کې شو بل په سپین میدان باندې زموږ سرتېري وجنګېدل ولې امر د پاسه نه و چې د لومړۍ سرحدي لیوالو قمندان و چې باید موږ مقاومت هم وکړو خپل شهید هم راوکاوو په ذمن کې د دښمن تلفاتو څرنګوالی دقیقه او هغه مړي چې لاسرسی ورته یې هغه راوړو ځان سره. جنګ یو جالب جنګ په دې و چې د لوی الهي نصرت او ښه سوقي اداره وه. په دغې جنګ کې بیا په دې توانېږو چې خپل شهید راوکاږو شهید یو امن ساحې ته کړو مهمات بېرته برابر کړو کله چې دیزې ته حرکت کوو زموږ دا شکچیان چې په هغه د حمایې په ساحه کې وو هغوی دغه سیمه په داسې حال کې د اور لاندې نیسي چې یوه ډله طالبان کوشش کوي چې د غلام ډاک د کنډو نه واوړي او اپر او چپرهار ته ځان وکړي. شور راټه دا کونج دا دیوال دا د کلا کونج دی کلا کونج کې دی کلا کونج کې دا ولا ها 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 کلا کونج کې دی دا کلا کونج کې اندغه کلا نه ګوره ها اے شازان اندغه ګوټ نه اندغه ګوټ ګوره بلال مومن ور په بلکا ور نه بغلاته بلال مومن ور په بلکا ور دا کوی دا کوی کی ور دا ولا دا غدا ډیر لری لاړی ډیر لری لاړی مرمای مرمای زه دا غاډه ته کارټون کوم تقریبا شل متر اس پلاس دښمن سره ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه دا تش دی تش پیکادر چی کاکم مرمای راشه دا شریط بسته کا دا ما تا پریره دا راکټ موهب اوري لاس پلاس مورال علي دي ارور راځي په کلاره کلاره صبر یې زده تا ورسم بس اوس لاس په لاس شو اندې کلا کې مې سار کړی دی
زندباد شهزاد رو قدم در رو باشه قال که جسدم تا سن وینیسی جسد وینیسی خا جسد وینیسی قربان ده سما پری ده شهزادی انتقام ادری والا جسدونه باید انتقام نسی قربان مو سما پری انتقالك يا زدل تايما زدل تايما انتقال ورسرني فهم كجوين ولا سلا وغره ملكي تلفات قد منك بيجون له رو بده وسي باك ام دغه فال ده فالو ما تسبيش لا كسان ده تس فتني الله اكبر يا ولا جيبه قسم ولا جيبه قسم ولا جيبه انا مري منس ابو انا شمرمه ورش مري مري راه مري ايه فر يومي يومي ما تبغى روح تاكل ماشينه جيبه لا قرينا نكش يومي لا يومي لا ماشينه ماشينه ولا جيت ولا جيت براتدي براتدي لا حمد دا شکو د ور لاندې راځي چې په عملته خلک کیږي د منځ زی زوړ غروال بخشمال بیا د خپل کمانډان په امر باندې هغه ساحه ته چې په کومه ساحه کې شهید ور کړی د مخالفینو جسدونه هم د ځان سره راوړو د دوی غنیمتونه هم د ځان سره راوړو دا وقتی صد جنگ پدی هیلا چی ساج با پخی ورد درزی پدی مانا یاستا بلال یاستا بلال یا با بلال آدما که گوری خی جناونی سی خی جناونی سی دا خلق دغل تا پرتی دا زنگل گورا دیر نجدی دا من سر تقریبا دا سی و نیم سر دوسر متر فاصله لری باید دا ساعت دست پیت می باید جاندی لام نشی سلام لاز که ونیسی او باید جسد باید تاس کنیم یه خواهد از دو کسان در تماسیره دیگه ایشالا نیست کنیم سمند پاک قوری تخمنا قتل برباد نی وطن دی زند باد وطن دی زند باد وطن دی زند باد سمند پاک قوری تخمنا قتل برباد نی وطن دی زند باد وطن دی دا د پارکان ساحه ده نن سهار پر نهه بجو باندې افغان امنیتي ځواکونه ملي پولیس سرحدي ځواکونه د عامه نظم ځواکونه دلته په ګډه امانګي باندې پارکان او د چپلار ولسوالۍ اړوند په کلو کې عملیات پیل کړي د عملیاتو په نتیجه کې یو ډېر باعزته سرباز هغه په شهادت باندې ورسېده 15 نفره طالبان پکې له منځه تللي چې جسدونه د جنګ په میدان کې پاتې تاسې جسدونه ولیدل 12 نفره د طالبانو زخمیان دي د هغوی سپک او درنه سره هم د افغان امنیتي ځواکونو او سرحدي ځواکونو سره په لاس کې بلال ممل
Thank you.